عوامی نیشنل ګوند د جنوري په 14 پیښور چوک یادگار کې د ګرانې پر ضد احتجاجي مظاهره وکړه. مظاهره کې د یاد ګوند مرکزی او ضلعي مشرانو ګډون وکړو. دغه ډول مظاهرې نږدې د خیبر پښتونخوا په ټولو ضلعو کې ترسره شوې. مظاهر چانو ویل چې د خیبر پښتونخوا حکومت د صوبی اولستا د اسانتیا ورکولو په ځای د خوراکي شیانو او د اوړو په نرخونو کې زیاتوالی راوست دی. زر روپے روزہ رو سب لوگ کار کو اپ زر روپے چھوڑا دام نہ ملا جی خوش ہر سگران اور بھائی جی خوش دادا جی صبح کھلا گئی اور نہ ملا جی عمران خان حکومت کو بالکل ناکام ہے نواز شریف ہم کو بالکل خوش منگ زر روپے روزہ دی بزرگ کے بوڑا لو کرئی بور کو بالکل اور کو بنوں دیا جی گیس بنوں دیا جی گیس نہیں بجلی نہیں شلا گئی بنوں یو بڑا من داخل ہو خوش منگ دے درا کو جی اولار دار شی غریب عوام دے ساغو شی پاکستان تحریک انصاف د ګرانې پړه په وفاقي حکومت اچوي او وای چې په مرکز کې د پاکستان تحریک انصاف د حکومت ختمېدو وروسته په ټول ملک کې ګرانې د موجوده پاکستان جمهوری غورځنګ د حکومت د پالیسو د وجې سیوا شوې ده. عظمت علی شاه، مشال ریډیو، پېښور.